بسم الله الرحمن الرحیم. موږ په دې لیکچر کې د ایکسرسایز 4.3 کوېسچن نمبر 4 کو او دا کوېسچن نمبر 3 به سټوډنټ ته طور هوم ورک پرېږدو. صحیح ده. پریویس لیکچر کې د دې موږ کوېسچن 1 او 2 کړی. ټیک شو. کوېسچن لیکو بیا سولوشن طرف ته راځو. صحیح ده. کوېسچن نمبر 1 کې پارت 4 مونږه سبا معلومو x سکویر پلس y سکویر یو دا معلومول دي او یو x y معلومول دي او مونږ ته x پلس y equal to 7 راکړی دی او x minus y equal to 4 راکړی. ټیک شو. پریویس لیکچر کې مونږ بک والا میتھډ یوز کړو. دې کې مونږ بک والا میتھډ په ځای بل میتھډ یوز کوو. ټیک شو. دا چې کوم دی دا دوه مونږ سره صحیح ده. دته وځي equation x plus y is equal to 7. دته ما equation 1 ورکو x minus y equal to 4. دته equation 2 ورکو. صحیح ده. یو پیر د equation 8 کو جو بیا به subtract کو. صحیح ده. پہلے 8 کو adding equation 1 and 2. صحیح شو. دا شي x plus y equal to 7 او x minus y equal to 4. دا چې 8 شي ګوره پلس y او ماینس y دا به کینسل شي. x plus x بچی دا به 2x شي او 7 plus 4 به 11 شي. نو x چې موږ معلومو نو x په دې خوا پاتې شي 2 به خوا وړي ډیوایډ بشي 11/2 به راشي. دا به د x ویلیو روزي. اوس به چې کوم دی سبټریکټ کو. Subtracting equation 1 and 2. equation 1 2 یو بل subtract کو. دا به x plus y equal to 7 x minus y equal to 4. دا subtract کو. ټیک شو. نو دی به ساين چینج کی. صحیح ده. دا پلس 4 دی ماینس 4 بشي. دا ماینس 4 دی پلس بشي. دا پلس x دی ماینس بشي. دې ځل به پدې کې دا x کټ شي. دا به y plus y 2y شي او د 7 نه 4 لاړ شي دې نه 3 راځي. y به equal to 3/2 شي. دا د y ویلیو وروته. صحیح ده. اوس معلومون څه دي x سکویر پلس y سکویر معلومول دي. صحیح ده. x سکویر پلس y سکویر دا معلومول دي. بس دا x ویلیو لګوي چې 11/2 ده هول سکویر شو. y سکویر دی نه y ویلیو 3/2 ده دا سکویر شو. 11 11 چې ملټیپلای شي 11 and 11 ملټیپلای نو 121 ته راشي. 121 او لاندې 2 2s are 4 شي. پلس ولګي 3 3s are 9 او 2 2s are 4. ټیک شو. ها دا اوس د دې LCM واغشته شو. 4 کټ شي نو 121 راشي. 4 کټ شي نو 9 1s are 9. دا راځي 130 divided by 4. so 130 شنو په 2 به ډیوایډ شي. صحیح ده. نو 130 چې په 2 ډیوایډ شي نو 2 6 are 12 بشي. 1 به کېری شي 10 بشي نو 2 5 are 10 بشي. 65 شو 4 چې په 2 ډیوایډ شي نو 2 راشي. دا موږ سره رااله د x سکویر پلس y سکویر ویلیو. دا معلومول او سمپل معلوم کو. صحیح شو. بل چې نو هغه بیا x y معلومول دي. دا نو x y به څنګه معلومو. سمپل دا x ویلیو به پټ کو چې هغه 11/2 ده او دا y ویلیو به پټ کو چې هغه 3/2 ده. دا به چې دی 11 د سره ملټیپلای شي 33 به راشي او لاندې به 2 2s are 4 شي. دا سمپل x y 33/4 دا د دې ویلیو رااله. دا یو میتھډ چې دی دا د بوک نه جدا دی. بوک کې بل شان میتھډ دی. صحیح ده. دا یو کوېسچن مونږ په دې میتھډ باندې وکړو. دا دلته ختم شو. صحیح شو.